الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكائيل فإن الله عدو للكافرين ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون سورة البقرة مضمون بإعتبار سلور سوا أول حصة إثبات توحيد اگر ختم شوا دویم حصہ کی اس بات در رسالت در جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس بات در رسالت کی او بدی کی دفع در شبہات و تساؤ کی نو شبہات چا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ببارہ کی قیدل مشرکین کول یہود کول نصارہ کول منافقین کول نداغی غشبہات او اعتراضات او داغی جوابونا قانون دادے چکلت یو خبر ثابتے نکل پا آغی باندی بدلائل وائے کل پا آغی باندی دا وضاحت پارا مثالون واقعات وائے کل چی سوک اعتراض کئی نداغی جواب باؤں کے قرآن کریم امداد طریقہ کئی اس وقت دا رسالت کئی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نوچے کم شبہات و اعتراضات دی پہ نبی علیہ السلام ورسرا ورسرا دا آغی ازالہ کئی اغا شبہات ذکر کئی او دا آغا شبہات و ازالہ کئی پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شبہات و اعتراضات یو داو چھے یہود نبی علیہ السلام تاوی منگا تا نمانو ولی دی نمانو تخپلا خسڑے تپخپلا باندے امانت دارے و تاسخہ جبریل امین راجی و جبریل امین زمانگا ندے خوخ ندیو جنہ منگا تا نمانو زکر جبریل امین پا خلقو باندے زمکی اڑولی دی دائی کڑی دی نو منگا زکر تانو منو کم اعتراضات چی نبی علیہ السلام باندے کول نو آگا اعتراضون با بتا باندے ام کئی صرف رنگ بے بدلی شیب آگئی البرحان کی زرکشی زکر کڑی دی چکم اعتراضونا پخوام مشرکین و کول نو آغا اعتراضونا اسم کئی صرف رنگ بدلی نو پا نبی علیہ السلام اعتراضات یو داو چمنگ تا تبا من لیوی و تاسخ جبریل امین راجی وحی راڑی نو منگا زکا تا نمنو لگا زمنگا جبریل امین ندے خواہو تا تبا ہوئی یرا تخصاڑے منگ دی پیجنو آو تزمانگا خواخی
وتبو کې دا پنځبیر پنځبیر کې او دا پلانې می استاد دې او مونږ ته معلوم دې غسنګ سړې دې مونږ ته معلوم دې بدمعاش دې مونږ ته معلوم دې داسې دې ستا په استاد به اعتراض کوي نو څنګه چې هغه پنځه جوابونه نو دغه جوابونه ستا هم دي یو جواب فإنه نزل على قلبك بإذن الله دریم جواب مصدقا لما بين يديه دریم جواب وهدى سلورم وبشرى للمؤمنين بينزم جواب من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكالا فإن الله عدو للكافرين تاسوائي منغا جبريل امين نمانو نو دی جبریل امین خو زستا پا زڑ باندے قرآن راوڑے دے تب و تو آئی جبریل امین خو زما پا زڑ قرآن راوڑے دے زما زڑ تے قرآن گس کڑے دے ستام دا جواب دے چھ دے و یرا تخسڑے خواہ استاز دے دا سے دے و دا سے یرا وای اغپ رے دا خو زما زڑ تے قرآن گس کڑے دے دا سے راتویل دے چ زلتا میں قران کو چھوے دے دیم جواب سڑی ازمخ کے سپو اے دما او چھا وسا غلڑ منو ہدایت میں نصیب شو ہلا پ قران پو شما دریم جواب مڑا کو دم رسم سڑیو چھا کو سم خر کو تڑی خے خبر کولے بشرا للمؤمنین ہستاون دے منافق باندے بے رات کو نو او سم خلقو تے زیری ور بول سم خبر کولے پینزم جواب سوک چھ داغ دشمنی اگا دا خدای دشمن دے اگا سر نزو تا مسلمان نواما زگا داغ سر دشمنی پا قرآن دا ستا ور سر نپول دا انہ دے ور سر پٹے دے انہ بل سکو پا قرآن دے دشمنی دا نسوچا کافر خوتے ہو چه دو قرآن دشمنه دو قرآن دشمن کافر ده وقت الله دشمن ده دا پینزستا هم جوابونه دیم دلتا که علت قائم مقام ده جزا ده اصل که قل من کان عدو لجبریلا فلا وجه لعداوتی سوچ دشمن ده جبریل ده هی سواجه ده دشمنه نیشته خو اصل خبر دادا وجہ دادا فَإِنَّهُ نَزَلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ بِإِذْنِ اللَّهِ دی جبریل قرآن راوڑے دستا پسڑ باندے پا حکم دا اللہ نو دا دیور سر پا دین لگی چو قرآن در تا بیان کردے دے ستا استا سر پا دین لگی چو اگر قرآن خود لدے تا تا نورس وجہ نشتا دا پینزہ جوابنا دغه سے بیا قل من کان عدو للہ و ملائکتی و رسلی و جبریل و میکالا نو فہو کافرون سوک جی دشمنی دی اللہ د ملائکو د جبریل د میکال د رسولانو نو دے کافر دے نو آغا جزا اغا علت عذف شو او جزا عذف شو او علت قائم مقام دو جزا ورده ده فَإِنَّ اللَّهَ عَدُو لِلْكَافِرِينَ نو مانا دا شوا قُلْ مَنْ كَانَ عَدُوَ لِجِبْرِيلَ وَاِ پِغَمْبَرَا سُوچِوِ دُشْمَنْ دِ جِبْرِيلَ هِي سُوَجِ دِ دُشْمَنَائِ نِشْتَا اُلِي فَإِنَّهُ نَزَلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ بِإِذْنِ اللَّهُ دی جبریل امین راوڑے دے قرآن لراستا پزڑ باندے پا حکم دا اللہ مصدقا لما بین آدائیہ تصدیق ان کے دے دا چمک کے دے ندی وہو دن ویداد دے پا دنیا کے وَبُشْرَى لِلْمُؤْمِنِينَ او زیر دے دپارا دا مومنانو
Man kana adua lillahi wa malaikatihi. Sukhjwi dushman da Allah wa da malaiku da Allah. Wa rasulihi ya da rasulanu da Allah. Wa jibrila wa mikala. Aw da jibrila wa da mikal. Da jibrila wa mikal ku malaikatihi ki wo. Da juda wa le zikar kral biya. The Deva Janaj Dushmani, the day the Jibril of the Mikal Sarawa. Nujedai Pihapaki, no Biabia inumala, Biabia inumala. Sede Tato Yara Darsku, Ada Koran, dear Juan Gayo, dear Haywai, who got up and beer the Bakanakole. Why, ha? Nujabadagaraz, the Drezal and Umagaste, Nubalarazi Pinza Zalawala. Chepada Bad Lagino, Biabia Iwaya. دا استاد زوم دی یو زلا غستی په د بدو لګید نو بل راځي دو زلا نو بل راځي سلور زلا ل چې په د نورم بدلګي من غانا دو ل الله و ملائکته سوجوی دشمن د الله او د ملائکه د الله ورسله او د رسولان د الله وجبريل وميكال او جبريل وميكال ده کافر ده دغه سړی فان الله عدو للكافرين نو یقینا الله دشمن ده د کافرانو ولقد انزلنا اليك ايات بينات پتا کی سرارا لګلی منګا تا تا دلائل واضحه سمطلب جبد جبریلم در ترا لے گلی پواسطہ جبریلم را لے گلی دی وما یکفر بها الا الفاسقون او کفر نکی بدی باندے مگر فاسقان او کل ما عاہدو احدان آیا ہر گلاچ دیوا دوگی وادا نبذو فریق منهم اور دولا دلرای او ڈلے ددائینا وعدہ بے اکڑا او بیا بے ما تکڑا لا ایمان علم اللہ دلہو چھدہ وعدے پابندی نکی دکی ایمان نہیں ہے او گلہ ما آہدو آہدان وعدے پابندی داڑے رضبلو شہرے بنی اسرائیلو کے یو سڑے او دبل سرے سودا اکڑا پا کرز و باندی پیسے ورسا غوینا اغتیوی زبا تالا سبا پیسے در کوما تاریخی مقرار کو دے سبا لکور تراغلے ہو پیسے راوانستے و روان چچے اغلا اغا پیسے اڑما خوچدا سودائی کولا نو اغوار توی پدی کی بزامین سو کی شید مانا واغست پیسی را نکڑی چی بیا با درکو ما زامین بسو کی دور تو ای زامین پا کیا اللہ دے زماستا پا میانس کی اگو آتا ای با ٹھیک دا سبالا دچ پیسی را واغست پا اگا تاریخ او روان شو چی اگا پیسی اوڑی میانس کی دریابو سیلاب راغلے ہو او کشتائے نوے او دریاد باکے سیلاب ہو پوریواتیشنا دس سوچو کچھ پیسے کو میرانے والا او دا پیسے اس اڑے شمنا و ننو آدھوا نو دس اوگل یو لرگے آگے کے میان زکنست اگا پیسے بکی کی خودی او آگے بند گو اور لرگے دریاب کے لاؤک وی اللہ تمنگا زامن مقرر کرے وی اور دا پیسے اغتورا سے دادا اغا پیسی دی اور ننراز منگا مقرر کرے وی اور لرگے وہ بہت اغرز و اٹھیلائے والا ورکلا دے واپس کور تر آگے اور بل سڑے دریاب غاڑے لراغلے ہو چنن باغا سڑے پیسے راڑی ٹیم مقرر دے سیلاب راغلے دے اگوی چنن خود دراتلن اس مشکل شو اسے ہم دسین گاڑے لراغلے ما راش زان لرگی ٹول کا خشاکو کا
د خشاک ټولو په دې خشاک کې دغه لرګي هم تللې پورې هغه لرګي هم په کې کور ته وړو کور ته چې ورسېد خشاک یې وړ نو خشاک هغه لرګي ماتی د بلولو دپاره تبر یې راواغست او چې څنګه یې لرګي له تبر را خلاص کړ هغه دوه ځای شي هغه پیسې په کې راووتې د چې هغه پیسې راواغستې حریان شه چې دا پیسې چرته وي وی شمېرلې د دې چې کوم قرض هغه پوره وي بل ارځې دغه سړی چاته چې پیسې وي هغه بیا پیسې راغستې دي او د دریاب غاړې له راغې کشتۍ کې کېناست او پورې لاړ چې هغه سړي له پیسې اوس هم کېدې شي نه رسېدلي چې لاړ هغه سړي ته وي وی ستا پیسې وي هغه ورته یاو زما پیسې ما ته را رسېدلي دي ته بې غمه شه داسې د وعدې پابندي وه نن سبا وعده خوړو پیژنې نه چې وعده څه ته وایي هغه چې ځان ته دینداره وایي هغې د وعدې خلاف کوي نو وعده به یې کړي وعده به پوره کوي نو وعده به یې کړي د جماعت ترکای د جماعت ترکای به یو قدم نږدي وعده به کړي چې شورا ممبر شورا ته بنی اوزګار دې باندې راځي وعده به کړي د تاسو وعده باندې پوره کوي او ګلما هدو وعدان هر ګلاج د یو وعده او ګیو وعده نبذرو فریق منهم ورځوي دې لړای او ډلاد دینا بل اکثرهم لا یؤمنون بلکه اکثر دینا ایمان نراری ولما جاءهم رسول من عند الله کلا چراغ دیتا رسول دو طرف دا اللانا مصدق لما ماهم تصدیق انگی دا چه دی سخده نبدا فریق من اللذینا اور دو یو ڈالے داغ کسانا او دل کتابا چور گریشو ورد کتاب سی اور دل کتاب اللہ دا اللہ کتاب ورا ظهورهم رسل شاگاننا ادا اللہ کتاب شاعت او گرزو یا تورات یا قرآن کریم علامہ ابن قیم وی نبذو کتاب گمی ورا ظهورهم وتمسکو بزخارف الحزیانی ستا کتاب شاعت او گرزو او بیہودا خبر باندی منگل لگولی دی کتاب اللہ وراء ظهورهم دا اللہ کتاب رست دا شاگانونا کانهم لا یعلمون گویا که دین پوئیگی خب پوئیگی خب زدہ وینات خب پوئیگی خود خدای کتاب تا توجہ نکی خود دوے میں اعتراض پا نبی علیہ السلام کو چطر سلیمان علیہ السلام مرگرے او سلیمان علیہ السلام کو جادوگرو نو تم جادوگرے تا تبا ہوئی یرا تخسڑے خدا فلانے استاسو مرگرے دے گورا غدا سے دے دا فلانے استاسو مرگرے دے غدا سے کارو نہ کئی او دا سے دے ستا مرگرے با بدنامی او تا با پی بدنامی نو تبا سکے تبا دانکے تبا ام دا مرگری پسی اڑام شے تبو وتوای زما مرګر ډیر پاک سړی دی ډیر سم سړی دی هو تاسو بدنام کړی دی سنج سلیمان علیہ السلام پیغمبر او پاک او معصوم او خدای بدنام کړو زما مرګر دغه جرمونه بګنیش دی تاسو وای تاسو بدنام کړی دی څنګه بدنام کړو سلیمان علیہ السلام چې کله وفات شو نو ابلیس لعنتی هغه د هغې نه مخکې د جادو یو کتاب لیکلی و جادو کې بلنه د غیر الله ده ځکه کفر دی د جادو کول کفر دی ځکه هغې کې بلنه د غیر الله ده او اثر پکې الله اچولی دی دپاره د امتحان
لگا سڑی وعدہ نہیں کرے اللہ پا کی طاقت چولے دے شاوت ہو دے امتحان دے پارا دے دغا سے جادو کی اللہ سارا چولے دے پارا دے امتحان نو دے جادو کی تابی اولی کو آغا چھ سلیمان علیہ السلام وفات چھ نو دے راگے زر دے سلیمان علیہ السلام چھ با کمزائی فیصلی کولی آغزائی کے خاک کو او بیا راگے او خلقو تودرید گنا کے او خلقو تے تقریر شروع کو او ارتوی سلیمان علیہ السلام پیغمبر نو گا جادو گرو پا جادو باندی بے کارو نا کول دا مولا پا شکل راگے او شیطان دا مولا پا شکل رازی لگا پیرانی پیر لکلی الجن و یزرون اللحا کل کل گیرے پر خودی ازان مولا جوڑ کی اور آج یہ تقریر کئی حضر عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایتوں دے چھ کل کل راشی او خبر شروع کی خلقو یہ رمہ دے او سڑینا او ریدلی او خبی جنم اینا او دا خبر اکولا پکیے نا پی جنم اینا گا شیطان او دا بندہ بشکل راگ لئی نو دا بس دے راگے او تقریر او کا خلقو تیوے سلیمان علیہ السلام پیغمبر نو گا جادوگرو تا اس کا پتہ نیشتے او سلیمان علیہ السلام پا جادو کارو نا کولو او حافظ ابن کثیر ذکر کری دی لما ماتا نبی اللہ سلیمان قام ابلیس لانہ اللہ تعالی خطیبان فقال یا ایوہ الناس ان سلیمان لم یکن نبیا انما کان ساحرا خلقو سلیمان پیغمبر نو جادوگرو او دا جادو کتاب کسا درو غام دا زائیو لٹوی دی که دا جادو کتاب پروتے خلقو چی غزائیو کنستنو آئی که دا جادو کتاب راو تا نو خلقو خبراو ما نا جادا کو جوڑی ریشتی ها پا جادوی کار کو سلیمان علیہ السلام بدنامو زکا اگا انتقامی اغسط دا خو طول دا سلیمان علیہ السلام دا لخت دلان دیو اگا با پی کارونا کول دا اغنا مجبورو نو اگا خبل تاوی سڑو دا دغسی چکالا دا تاو سڑی نو اگا بیا موقع گوری او پا موقع باند خبل کار کئیو وَتَّبَعُوا مَا تَتْلُو شَيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ تابع شده اید آغاز چلوستل با شیطانانو عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ پا زمانه دا بادشاہ دا سلیمان علیہ السلام کی وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانَ کفر نوکڑ سلیمان علیہ السلام ولیکن شیاطین کفرو لیکن شیطانانو کفر کرے ہو اکفر داو یعلمون الناس سحرا دا حال دے دا کفرونا پا دا سے حال کے چخوب خلقت جادو وما انزل على الملکین درے ما شباو دا آگی جواب تمہیں دا جادو نے منے کے او جادو جائز دے اللہ پہ ملائک را لے گلی دی دا حاروت ماروت را لے گلیو دا آگی جواب یو جواب دا سر نا اللہ را لے گلیو دی مائی نافیا یا مائی موصولا نو اللہ را لے گلیو خود پارا دا امتحانو نو دو مانی دی وما انزل على الملکین نو نازل شوئے پا دو فرشتو باندے پا خار دبا بلکی چہارو تو مارو تو وما یعلمان من احدین او نخود ایچا تجادو حتی یقولا تردے پورے چھوی بدی دوارو انما نحنو فتنتون بے شکا منگا دپار دا عذابیو فلا تکفرن مکافر کے گا پکولو تجادو باندی فَيَتَعَلَّمُنَا مِنْهُمَا نُزْدَكُوبَ خَلْقُ مِنْهُمَا دَ زِدَّ دِ دُوَالُنَا مِنْهُمَا دَ زِدَّ دِ دُوَالُنَا یو مانا دا
ملائکو جادو را اوڑے نو چاہتے خیلے نو خلقو تبیوی جادو دیو با لمز دا کوئی گورے عذاب بدر باندے راشی من دا عذاب دا پارا اللہ را لے گری ہو کتاسوس دا کوئی عذاب بدر باندے راڑو نو خلقو بدا آگئی دا زد از دا کو دوی ممانا ما موصولا وما انزل على الملائکین آغا چه نازل کرشو پا دو فرشتو باندی بی بابلا پخار دا بابل کی چهارو تو مارو تو وما یعلمانی من احدین او نخود دوارو تیچات جادو لرا حتی یکولا تردی پوری چوی بدی دوارو انما نحن فتنہ تون بے شک آمنگا دا پارا دا امتحان یو او دی ما موصولا شا فتنہ پا مانا دا امتحان یعنی من جادو راوڑا دے خود امتحان دا پارا دے گو رہے فلا تک فرنو مکافر کے گا پا کل دا جادو فیا تعلمون منہما نزدکو بخلقو منہما دا دی دوارو نا او دل دی منہما دا دی دوارو نا ما یفرقون بی بین المرء و زوجه آغا چه بلتون بی راوست پاگی سرا پمیان ده سڑی او ده خزی کی نسمالب جادو کی اثر وو خو اثر ده پار ده امتحانو جادو بیو که خزا و خوان بخبلا که روان چو پخوا زمان بده ملک خلقو باوی ده شکون از غیو اتا که ده د شکون از غیبه والا پا دیوال که خود چه دخز خواهن روانه شی از یو شاکو پا غیر روانه نرات لین فیا تعلمون منو ما یفرقون بهی بین المرء و زوجه آج بلتون بیرا اس دپاگی سرا پا میان سڑی او دخز که و ما هم بضارین بهی من احدین او نو دای زرر رسون کی پدی جادو باندی او تانتا الا بی اذن اللہ مگر پہ اجازت اللہ باندی یعنی اللہ پہ کی اثر چولے تو پار دا امتحان ویتعلمون ما یضرهم اوز دا کو بدی اغ جادو چی زرر رسو دیتا ولا ینفعهم او فائدین رسول دیتا وَلَقَدْ عَلِمُوا تَعْقِقْ سَرَادَي خَبُوَوُوَ لَمَنْ اِشْتَرَاهُ چِچَاو آغَسْدِ جَادُ لَرَا مَا لَو فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقَ نَبَيْدِ لَرَا پَا آخِرَتْ كِسَ بْرَخَدَ خُشَالُ وَلَبِئِسَ مَا شَرَو بِهِ أَنفُسَهُمَ اَوْ خَامْ غَاب بَدِّهَا غَچِ چِ خَرْسْ كَدَي بَاغِ بَانِخْ بَلْ زَانُنَا زان خرس که او اور واغسته لو گانو یعلمون کاش کدی پویده ولو آم انهم آمنو او کدی ایمان راوڑه و وطاقاو او زان بچکڑه و ده اعتراضاتونا یا زان بچکڑه و ده انکار ده رسالتنا لما صوبتو منین دللہ خیرون نو خام خاص ثواب دو طرف دا اللہ نا غوراو لو گانو یعلمون کاش کدائی پوئی دے گوری یو خبر کوم زمنگا یو ارخ مرگریو دو شیخ القرآن شاگردو مولانا عبدالرب سے دہنگو اغبی گاو فات شوی دے لس بجی جنازہ و زائل ریو دا آغا بچه هم زمان شاگرد ده و دیر خواه عالم ده حماد نو آغا ما تا تیلیفونو که ویجی تا سوال ده دعاو که یه ورازه ایما نو یه دعاو که ده آغای ده پارا ده مولانا عبدالرب ده پارا چه اللہ مغفرت نصیب کیه و اللہ آغا جیان خیسته کی اللہ اطول گناه اونه معاف کیه و اللہ خوشحاله ده آخرت نصیب کی اللہ ده آغا پسمانده کان اللہ صبر جمیل ور کی اللہ ده طول حفاظت اللہ دے مولانا عبدالرب تداغت اوڑکناونا معاف کی و اللہ دے والا جنت الفردوس نصیب کی صلی اللہ تعالیٰ